قندور شاعري دا ممتاز اور قندور مدګتن کو نور ډیر شاعرانو پکې شاعري کړې دا او بیا اسپیشل اکمل لیونی پای کې ډیر ښه شاعري نو راځي چې دا پکې وګورو چې غرزای سي راغله لري دا هم مننه کو او تمه تلرو چې د دنیا ټول پښتنو تبا د خپل ټلویزیون په شیشه باندې د دې ځای د پښتنو د حال زلي هم دغه سي کوي لکه څنګه چې دوی مخکې کوي. تیر ورځ د اماراتو پښتو ادبي ټولنه مرکز دبي یو دستوره په پاکستان سوشل سنټر شارجه کې وشو. د غونډې مشر میلما خاغلی پروفیسر ډاکټر خادم حسین وو چې په خصوصي توګه د ګډون لپاره د پاکستان نه راغلی وو. د دستوري مقصد د ټولنې چیرمن خاغلی بشیر احمد بشیر تا په مخخه ویل وو. خاغلی بشیر احمد بشیر د ټولنې چیرمن وو چې د هغوی ډیر زیات خدمات دي او د ټولنې د پرمختګ لپاره همیشه هلې ځلې کړې وي. ټولو شاعرانو ادیبانو او راغلو میلمنو د خاغلی بشیر احمد بشیر په خدماتو باندې رڼا واچوله او دای وی چې د بشیر احمد بشیر خدمات په تر ډیره مودې پورې یاد ساتل شي. کوم ټوپه ده چې په مونږ ونه شو، کوم ناورین ده چې په مونږ تیر نشو، کوم غم ده چې په مونږ رانه ده. راشي د پیښور د نننې پیښه اخیری پیښه وګڼئ. راشي کته د هر ګوند ده، کته د هر نظرې، کته د هر مسلک خوش پشجره په نسب په خټه پښتونه. راشه د دې خاورې غم خورا. بل غونډه د غنی خان بابا سل کریز جشنو خو تر اوسه من پنځه کتابونه چیرې هغه چاپ کړ. چې راغلی زما ژوند ته، زما ژوند او زما زړه دی، زما سکون زما خوښي دی، لنډه دا زما هر څه دی، د خپل ځانه سره یې وړل. د درد احساس مې د حسین زړو ته ورساو، د چا له قصده مې نن ظلم په خپل ځان وکړلو. سولې الفت راوړه، رازه د آسیا زړګي ته، د هندوکش د غاړو خلکو دې ارمان وکړلو. د کلي خان ستړی مزدور په خپلو سپو وداړو، د انسانیت د توهین حد و چې انسان وکړلو. چې د چا زورو بس د هغه شوا، ګودرې وران کا ختم کیسا شوا. زړګې مې صبر مات شیشا شوا، دا زندگی هم ساجبا شوا. خپلوان ترا خشول پیسا خوگا شوا، سترګې شوې اوګې خېټه مړا شوا. خالد هاغا مینا چې سا شوا، مونږ یو تګي او چا چینا شوا. خوندونه لاړل شمع ومړا شوا. په دې موقع د خیبر پختونخوا مشهور شاعر اکمل لیونی هم په پروګرام کې په خصوصي بلنه راغلی وو. اکمل لیونی په دې موقع خپل خوندور شاعري وړاندې کړه. د خیبر پختونخوا د دې ستر شاعر شاعري په پوره نړۍ کې مشهور ده. د اکمل لیونی یو د شاعري یو جداګانه انداز دی او هغه بیا په خپل مزاحیه شاعري باندې ټول محفل نه داد واغسته. اکمل لیونی د خپل شاعري په ذریعه د خیبر پختونخوا په موجوده صورت حال باندې رڼا واچولا. ما تند دې کلی دومره لګي اندازا، او سپکې ما په میلمستیا ورته راځا. ما تند دې کلی دومره لګي د پتا، زه اوس خبر شوم څنګه څه د حقیقتا. دلته د انسان وینه د ډېره بې قیمته، یو اخلي غلط مطلب د بل د شرافت. ورک پکې نادار دی او بادار دی په مزه، او شپکې ما په میلمستیا ورته راځه. دلته خپل څوک نه پېژني قدر د پردو کوي،
دل ترور درور د سر خبره په پیسو کوي دل تدخ پل کور سو کی داری خلق پغلو کوي دل تا مغل لگی مشری پا پختنو کوي دل تمل را پاسی دباونا پا جواندو کوي و تیتر پا خواک و تیتر پا خواد غیرتونو جنازه او سپت ما پا میل مستیا ور ترازم اوه ملا اوه پا تخته چه لمبا وی مڑه واو رای بخانه دالوان بغیر نکیگی دا غسنی کام دا ملان بغیر نکیگی ما پاکستانی افسر تاوه ظلم مکوال ما پاکستانی افسر تاوه ظلم مکوال وی کار می پتن خواباند دغلان بغیر نکیگی دا غسنی کام دا ملان بغیر نکیگی ای دا کند زویا سخبویا دا مطل شوی او دا کند زویا سخبویا دا مطل شوی پسل پپٹی کے دا دیران بغیر نکی گی دا غسنی کام دا ملان بغیر نکی گی ٹک دا چی اکمل شایر نی شایر گوٹے ٹک دا چی اکمل شایر نی شایر گوٹے خویو مشایرام گورستان بغیر نکی گی وخی اروج پولاو نکل خورم او کلا نخورم بی وینا پردی و دونا کلا خورم او کلا نخورم دا دی خیٹ تندر والی و دا میدی را سرغم دی پرشاتو نمرشاتو نکل خورم او کلا نخورم سگنی ملسم حجو سناس ورسر خشم داس دیر پردی اپونا کل خرم او کل نخرم سوالو کی سلیلی ملوی ابسر ددی و تلیم ایمان داریم رشوتونا کل خرم او کل نخرم خپ شر برابریم خد شر نخبریم اپ پسارو پردی پسلون کل خورم او کل نخورم سوالی دا خدای خونه ما دوگ بوگی غنده مولایم انجیو والا سیزون کل خورم او کل نخورم اوس خوشو کرده پا کور کلوی وارنا نزاری گی پسو بارو گزارو نکل خورم او کل نخورم خیم استای تمزرکی گی خود عمر تقازادا دمامو تا چور لکونات کل خورم او کل نخورم زور دا شعر می وسکی ناس چه کمزور شو مکمل خد خلق و لغوگونا کل خورم او کل نخورم دا پروگرام پا خیره که دا پروگرام مشر میل ما حغلی پروفیسر ڈاکٹر خادم حسین هم دستوری تا وینا اکرلا ڈاکٹر خادم حسین اوی چه ما اوریدلی وو خو نن می پخپل استرگوولی دل چه دا اماراتو پختو ادبی ټولنه مرکز دوبای پا متحد عرب امارات کی دا مسافرو پسحیط ہوگا خدمت کبی دا تصوراتو یا دا احساساتو دا اظہار دا پارا چکم محاورا
پکار ده چه اغا تاثر ارسی ده اغید رسول ده پارا کلا نا کلا انسان او انسانان او انسانانو ټولنه انسان د فرد په هیڅ د ټولنې په هیڅ کله عجز شي لاچار شي بیوس شي چې هغه شان ولټي دوه درې خبرې ستاسو مخې ته ایښل غواړم. اول خو د ټولو نه اول خو په رښتیا خبره دا ده چې د اماراتو ادبي ټولنې نوم خو ما اورېده او د کتابونو په صفو مې هم کته او بعضې مجلو باندې مې هم کته او بعضې ملګرو سره مې سلام دعا هم و راشه درشه او ناسته پاسته م وه خو دومره لوی کار نه نوم خبر په رښتیا خبره دا ده د زما خو دا خیال دی چې ما وختي سوچ کولو دا څومره څلور دېرش کاله دا دومره بغیر ستړي کېدو نه څلور دېرش کاله چې صرف تاسو په یو ځای ناست هم یئ دا هم د یو پی ایچ ډي تحقیقي مقاله ده. قدر مند کتن کو یو زل بیا هر کلی ما تاسو پیکج وکتو او دا اکمل لیونی پکې ډېره ښه شاعري وه. جی ٹھیک وګڼه او ډېره ښه وه او